The MR Travel Agency د طرف دی شهزاد بای ته چې دی نو یو نیم لاکھ روپۍ نور مبارک شي زما په دې شرط کې هر گیز دا مقصد نه و چې لکه په دې زما پروموشن وشي زمونږ مین مقصد څو چې د دې ماشوم دا کم قرضه چې دا ختم شي نو دا ګورې دا ټول ملګري راټول شوي دي او دیو چې ان شاء الله لذیذ مونږ به د دسر ولاړ یو ځکه د دسر چې دا کم کیل وړ شوی دی کم دو کو سره شوی دی د لسو زر روپو ده په دې ټولو پښتنو ته ډیر غټ تکلیف رسیدل دا داسې ده کنه نو حسین زاده صاحب چې دی د دې ایم آر ټریول ایجنسی د طرفه زما د یو نیم لک روپو شهزاد بای ته امداد اعلان دی نو ملګرو څنګه چې تاسو سره مونږه شریک کړی و یو ویډیو په کم کې چې ارشد خان کم شهزاد ماشوم چې دی هغې ته 1,00,000 روپۍ اعلان کړی و د هغې نه پس بیا کله چې ارشد خان هغه 1,00,000 روپۍ راولېږلې د علی خان په لاس باندې علی خان پرون هغه پیسې هغه ته بیا حواله کړې وې هغه ویډیو چې دی مونږ تاسو سره شریکه کړې وه د دې نه پس بیا کم ارشد خان چې دی د ارشد خان ریسټورنټ اونر هم دی هغه دا کوشش شروع کړی دی وای چې د دې ماشوم څونه قرض پی دی قرض په ماشوم څونه دی هغه په یو ویډیو کې ویلیو 27,28,00,000 روپۍ په ماشوم قرض نه دی زیات خلک په دې کمنټس کې وایي په ماشوم قرض دی نو په ماشوم قرض نه دی د په پلار دی د په کور ټول کم حساب کتاب چې دی هغه قرض دی نو دغه ټول قرض چې رایوځي کې نو 27,28,00,000 روپۍ د دې نه جوړیږي ارشد خان وای چې د دې ماشوم کم قرض چې دی هغه به زه ختموم به څنګه وای زما چې ورسره څونه وسو یعنی 1,00,000 روپۍ وس مې ورسره هغه مې ورسره وکړو د دې نه پس وای زه به نور کم خلک چې دي هغو سره به زه رابطه کوم زه به کوشش دا کوم چې څونه قرض کړی شوی دی به زه ختموم دای پکې هم ویل چې زه د هغو په شان نه یم کم چې په خپل مشهورتیاګانې کوي او 10,000 روپۍ ولا ورکړي او د کم غریب زندگی چې ده هغه تبا کې بیا ورته چې په کور کې کینه د دې ماشوم یو بل خواهش هم دی هغه دا وای چې زما غټ ارمان دا دی چې زه د پی ایس ایل کم فاینل میچ چې دی هغه وګورم نو دغه ارمان چې کم دی ماشوم وای چې زما دی چې زه دا میچ زه وګورم نو داسې جاوید اپریدی هغه امبیسډر جوړ کړی دی او د میچ بوتلو لپاره هغه هغې بونتلو ډېره زیاته افسوس خبره ده چې جاوید اپریدی داسې چل کړی دی دغه ویډیو به دغه معلوماتو تاسو سره م شریک کړو امید لرم ویډیو به م خوښه شوي که ویډیو م خوښه شوي ویډیو لایک کوئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کوئ راشي نور ویډیوګانو دپاره